لومړی د AI په مرسته دغه جوړ شوی نیوز تر پایه وګورئ. تازه خبر د ننګرهار ولایت په جلال آباد ښار کې د ځمکې لانده د ترکیې د استانبول په څیر یو لوی سوداګریز مرکز د جوړولو پلان شوی دی. د معلوماتو له مخې د دې پروژې لپاره په ننګرهار، لغمان، کابل، جوزجان، تخار، خوست او هرات ولایتونو کې د 2.5 میلیارد افغانیو بودیجه منظورۍ ته وړاندې شوې او د تایید لپاره افغان حکومت مسؤلینو ته استول شوې ده. سلام، وخت مو په خیر. زه بریالی احساس یم. ګرانو ملګرو، دا ویډیوګانې د AI په مرسته جوړیږي او دا کانټینټ تاسې پر پښتو، انګلیسي او اردو ژبو کې ډیر په اسانه طریقې سره جوړولی شئ. لګښت ته اړتیا نه لري، یعنې بغیر د کوم فیس او بغیر د کومو پیسو څخه په وړیا ډول همدا کانټینټ جوړولی شئ. که درته ووایم پر اوس وخت کې خلک فیسبوک، ټیک ټاک او یوټیوب اټومیشن باندې کار کوي، د همدې ټولو غوره انتخاب AI نیوز ده، ځکه دا همیشه اورګرین ده او هر وخت ستاسو ویډیوګانې پر مخ تللی شي. اوس راځو چې څرنګه کولی شو همدا ویډیوګانې جوړې کړو. طریقه درښایم، خو له هغې څخه وړاندې ویډیو ته لایک ورکړئ، چینل سبسکرایب کړئ. د ویډیو په دغه برخه کې موږ او تاسو خپل ځان دپاره یو تصویر جوړو. دې دپاره تاسې راشئ د خپل موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن راخلاص کړئ، پر پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، خپل یو عکس انتخاب کړئ. په دغه طریقې سره زه راځم د عکس انتخابوم او په لاندې خانه کې دغه لیکل ورکړئ. یاد لیکل د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود دی. بیا راسئ په دې ایرو اپشن باندې کلیک واخلئ، نو ستاسو عکس یا تصویر به جوړ شي. د تصویر د ډاونلوډ لپاره پر همدغه عکس باندې کلیک واخلئ او بیا سیو ټو ګالري انتخاب کړئ. دغه تصویر ستاسو موبایل ته را ډاونلوډ کیږي. بیا هم وایم دغه کوم لیکل چې ما ورڅخه استفاده وکړه، د ترلاسه کولو لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. دا دوهمه برخه ده پر کوم کې چې موږ له تصویر څخه یوه ویډیو جوړو. دې دپاره تاسې راشئ پر خپل موبایل کې یو براوزر راخلاص کړئ، په پورته سرچ یا لټون برخه کې ولیکئ فلو AI. دغه ویب سایټ تاسو مخ ته راځي، پر همدې باندې یو کلیک واخلئ. د کلیک کولو وروسته د ایمیل د لارې لاګین شئ همدې ویب سایټ ته. په دغه طریقې سره لکه څرنګه چې تاسو د موبایل په سکرین باندې ښکاري. په دغه خانه کې تاسې خپل ایمیل ادرس به انتخاب کړئ یو له دې څخه. د ګوګل د لارې په اسانه طریقې سره کولی شئ خپل اکاونټ جوړ کړئ. په کریټ وید فلو اپشن باندې کلیک واخلئ. زه راځم خپل ایمیل ادرس انتخابوم. دا لوډینګ اخلي، لیک انتظار ورته کوو. یوه بله صفحه ستاسو مخ ته راځي، دلته کلیک واخلئ، دغه دواړه اپشن ټیک مارک کړئ او بیا په نیکسټ بټن باندې کلیک واخلئ. له دې څخه دا صفحه پورته یوسئ او بیا په کانټینیو اپشن باندې کلیک واخلئ. اوس تاسو راشئ په نیو پراجیکټ باندې کلیک واخلئ. له دغه ځای څخه تاسو کولی شئ یوه ویډیو جوړه کړئ. اوس تاسو راشئ په ګیټ سټارټ باندې کلیک واخلئ. همدارنګه دلته به تاسو خپل د ویډیو سایز انتخاب کړئ. تاسو ویډیو جوړوئ او یا هم تصویر، راسئ په دې پلس اپشن باندې کلیک واخلئ. هغه تصویر کوم چې موږ هم دا اوس جوړ کړ، تاسو به راشئ همغه به ور اپلوډ کړئ. په اپلوډ اپشن باندې کلیک واخلئ، همدغه جوړ شوی تصویر راواخلئ، په اګري اپشن باندې کلیک واخلئ. زه راځم د موبایل ګالرۍ ته، دغه کوم عکس چې موږ هم دا اوس جوړ کړ لومړی همدا ورته اپلوډ کوو. له دې نه وروسته لږ لیکل ورکوو تر څو ویډیو جوړه کړي. د لیکلو دپاره تاسو د ویډیو له ډسکرپشن څخه لیدنه وکړئ. پرامپټ هلته وجود لري چې څرنګه موږ ویډیو جوړولی سو. اوس ملګرو راځو دغه یو پرامپټ موږ ورکوو. دلته لیکل شوي دي انګریډینټس ټو ویډیو، همدا به انتخاب کړئ او دغه سایز یا تاسو د ټیک ټاک سایز کې ویډیو جوړوئ او یا هم د یوټیوب، دلته دواړه وجود لري، یو له دې څخه انتخاب کړئ. اوس په دې لاندې خانه کې تاسې همدا لیکل ورکئ او بیا په دې ایرو اپشن باندې کلیک واخلئ. اوس راځو په دې ایرو اپشن باندې کلیک واخلو، زموږ ویډیو به چمتو شي. تاسو لیدلی شئ ویډیو د جوړېدو پر حال کې ده. د لږ ځنډ انتظار وروسته دغه ویډیو جوړیږي. د ډاونلوډ لپاره پر همدې ویډیو باندې کلیک واخلئ، بیا سیو ټو ګالري انتخاب کړئ. دغه ویډیو به تاسو موبایل ته سیو شي. دا د ویډیو دریمه برخه ده پر کوم کې چې موږ اوس مهال نیوز جوړو. دې دپاره تاسې راشئ د یو رسمي ویب سایټ څخه لیدنه وکړئ، د مثال په ډول BBC.com. زه راځم همدې ویب سایټ ته او له دې څخه یو نیوز را کاپي کوم. دوی پوسټونه ترسره کړي، یعنې خبرونه پوسټ کړي په لیکلي بڼه. همدې څخه موږ یو لیکل را کاپي کوو او آډیو ترې جوړو. همدغه آډیو بیا د خپلې ویډیو سره یوځای کوو تر څو زموږ ویډیو چمتو شي. په دې ځای کې تاسو لیدنه وکړئ کوم چې ستاسو دپاره ښه نیوز و، جالبه و، همغه را کاپي کړئ. پر کوم باندې چې زیات لیدونکي راغلي وو پر همغې باندې تاسو ویډیو جوړه کړئ. زه راځم دا یو را کاپي کوم.
د کاپي دپاره پر همدې پوسټ باندې کلیک واخلئ. دغه کوم نیوز چې تاسو کاپي کول غواړئ تاسو ته یوه بله صفحه مخته راځي، بیا سلیکټ باندې کلیک واخلئ. دغه لیکل به تاسې سره را کاپي شي. دا د ویډیو څلورمه برخه ده پر کوم کې چې موږ آډیو جوړو. دې دپاره تاسې راشئ پشتو ټیکسټ ټو آډیو سرچ کې په یو براوزر کې دغه ویبسایټ ته راشئ او دلته کلیک واخلئ کریټ آډیو. په دغه ځای کې دغه کوم لیکل چې ترسره سوي دا به ټول تاسې ډیلیټ کړئ. خپل کاپي سوی نیوز به په دغه خانه کې دلته پیسټ کړئ او بیا په کریټ آډیو باندې کلیک واخلئ. په دغه طریقې سره لکه څرنګه چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. راځو په کریټ آډیو باندې کلیک اخلو. زموږ آډیو د جوړېدو پر حال کې ده. د لږ ځنډ انتظار وروسته دغه آډیو جوړیږي. که چیرې ستاسې پر موبایل کې وي پي ان آن وي هغه کلوز کړئ. اوس د ډاونلوډ لپاره پر آډیو باندې کلیک واخلئ. دا ډاونلوډیږي له ستاسو موبایل ته او بیا سیو ټو ګالري انتخاب کړئ. دا طریقه ترسره شوه. دا وروستنۍ برخه ده. دې دپاره تاسې راشئ پر خپل موبایل کې د یوټیوب اپلیکیشن راخلاص کړئ. په پورته سرچ یا لټون برخه کې ولیکئ نیوز بیکګراونډ. ګرانو ملګرو دغه لیکل به تاسې سرچ کړئ. نیوز بیکګراونډ د لیکلو وروسته پر دې سرچ اپشن باندې کلیک واخلئ. ستاسو مخ ته به مختلف بیکګراونډ ساوند راسي. نیوز بیکګراونډ ساوند پر همدې باندې کلیک واخلئ. له دې څخه یو ډاونلوډ کړئ. ما الریډي خپل ځان لپاره یو ډاونلوډ کړی ده. نوره طریقه د موبایل په سکرین تاسو ته درښایم چې څرنګه دغه ویډیو کلیپونه سره یوځای کړو یو مکمله ویډیو جوړه کړو. راسئ پر خپل موبایل کې یو ویډیو ایډیټر راخلاص کړئ. زه خپلې ویډیوګانې پر کپ کټ کې جوړوم. زه راځم همدا اوپن کوم. په دغه طریقې سره په نیو پراجیکټ باندې کلیک واخلئ. لومړني سټپ کې چې تاسو کومه ویډیو جوړه کړه همدا راواخلئ. زه راځم دا ویډیو موږ جوړه کړې ده. په اډ اپشن باندې کلیک اخلو. دا به دلته اډ شي. په دغه ویډیو کې چې کوم ساوند ده لومړی به تاسې دا کلوز کړئ. د دې غږ به ټول بند کړئ ځکه موږ ورسره یوه بله آډیو جوړو. اوس لاندې راسئ په دې اډ اورلی اپشن باندې کلیک واخلئ. د دې ویډیو دغه کوم غږ چې ده دا به کلوز کړئ تر څو یې غږ ورک شي. ویلیوم بیا راښکته کړئ غږ یې خپله ورکېږي. اوس راځو په اډ اورلی باندې کلیک اخلو. خپله آډیو ورسره یوځای کوو. 40 ثانیې آډیو ده مګر زموږ ویډیو یوازې 6 ثانیې ده. هغه طریقه درښایم. کله چې موږ دغه آډیو اډ کړه دلته اوس یو ځل بیا راسئ په اډ اورلی اپشن باندې کلیک واخلئ. د یوټیوب څخه چې موږ کومه ویډیو ډاونلوډ کړه راځو همدا ورته اډ کوو. هغې ته ویل کېږي بیکګراونډ ساوند د کوم څخه چې زموږ ویډیو لا خوندوره کېږي ځکه موزیک ده. له موزیک سره خبرې یوځای ښې راځي. د نیوز بیکګراونډ کوم ساوند راځم همدا ورته اډ کوم. ګرانو ملګرو د دغه ساوند دغه کوم غږ چې ده دا به تاسې پر خپل لیول سره برابر کړئ. یا یې 3 کړئ یا 4 ان تر 5 پورې. له دې څخه یې مه زیاتوئ ځکه بیا یې غږ ډېر تیز وي او بد تاثیر کوي. اوس په ټیکس اپشن باندې کلیک واخلئ او دلته ولیکئ بریکینګ نیوز. له دې نه وروسته په ټیمپلیټ اپشن باندې کلیک واخلئ. یو غوره ټیمپلیټ ورته انتخاب کړئ په سور رنګ کې. زه راځم ورته یو انتخابوم او بیا په دې ټیک مار اپشن باندې کلیک اخلم. د موبایل سکرین باندې برابروم. په دغه طریقې سره دا سایز لږ زره کم او نړیوال پروګرام WFP خوندور راسي لکه څرنګه چې تاسو ته ښه ښکاري پر همغه طریقې سره مخته لاړ شئ. دا د ویډیو وروستنۍ برخه ده. په پیل کې موږ یادونه وکړه که چیرې ویډیو کمه وي او آډیو زیاته وي څرنګه دا ستونزه حلولی سو. دې دپاره تاسې راشئ پر ویډیو باندې کلیک واخلئ. د سپیډ اپشن ته راسئ. تاسې سپیډ زیات کړئ ویډیو زیاتیږي. په دوهم سټپ کې تاسو کولی شئ همدغه ویډیو دوهم ځل لپاره کاپي کړئ یعنې بیا یې اډ کړئ. نو په دغه طریقې سره هم ستاسو یاده ستونزه حلیږي. دا طریقه ټوله مکمل شوه. اوس راځو ویډیو سیو کو موبایل ته. راځئ په ایکسپورټ اپشن باندې کلیک واخلئ. یا د ویډیو به ستاسو موبایل ته سیو شي.